مجاهد سیلاب د تورغر سره تعلق لرم. د وطن ټي وي لپاره خو زما دا خواست ملګرو ته چې وطن ټي وي خامخا ګورئ، ولې چې دا د غریبانانو د مسکینانو دپاره دی. نو دا په دې کې ګورئ دو د ځان لپاره څه نشته. زما خو ډېر وخت کېږي چې زه ماشوموالي نه مې تر دې سره ډېر شوق ولیږم، خو بیا د هغې نه وروسته مې خپل یو کتاب چاپ کړو چې د هغې نوم دی د تورغر سندره. اوس مې یو بل کتاب هم په چاپ کې دی، هغه به انشاءالله هم راشي، د تورغر سړي. نو د سعودي عرب په خاوره باندې ژوند کوم، د سعودي عرب په خاوره د جدې په ښار کې پاتې کېږم، او هلته کې د سیاسي هلې ځلې هم روانې دي، ادبي هم روانې دي. بس ژوند یې تېرېږي، د هېواد نه لرې، خو بیا هم ډېر ښه دی، شکر دی. زما خو لیکل ما ډېر کړي دي، الان کې چې مختلفو ګلوکارانو ویلي هم دي، ډېرو خلکو ویلي دي. لال شیر صافي پکې زما یو څو غزلې ویلي دي، داسې نورو ملګرو ویلي دي. نازي اقبال پکې هم زما یو څو غزلې او سندرې راغستې دي. داسې فریال زما سندرې ډېرې وایي دغه نه، او ډېرې داسې ډېرو. خو زما خو ډېر شعرونه دي، خو شاید یو هلک دی د سوات سینګر دی ډېر ښه، هغه زما یو غزل ما کمپوز کړی دی چې د هغې یو څو شعرونه ما ته یاد دي، هغه به درته زمزمه کړمه چې ستا ژوند که کلیوال دی د کمال دی، ستا ژوند که کلیوال دی د کمال دی، ستا په زنه چې کم خال دی د کمال دی، ستا ژوند که کلیوال دی د کمال دی، ستا په زنه چې کم خال دی د کمال دی. دومره لرې د یو بله پاتې کېږو، دومره لرې د یو بله پاتې کېږو چې په منځ کې مو دیوال دی د کمال دی، دومره لرې د یو بله پاتې کېږو چې په منځ کې مو دیوال دی د کمال دی. او چې زما دا چترالې په کول په سر دی، که زما دا چترالې په کول په سر دی، ستا په سر کشمیرې شال دی د کمال دی، که زما دا چترالې په کول په سر دی، ستا په سر کشمیرې شال دی د کمال دی. او چې د هر تندي نه داسې خوله ساسي، چې د هر تندي نه داسې خوله ساسي، په روجه ده او په شکال دی د کمال دی، چې د هر تندي نه داسې خوله ساسي، روجه ده او په شکال دی د کمال دی. پردی وطن دی پردی اختیار دی مجاهده، پردی وطن دی پردی اختیار دی مجاهده، د سیلاب پکې دا حال دی د کمال دی. شاعري خو داسې څیز دی چې دا د الله له طرفه یو قدرتي پیغام وي، دا د چا د طرفه وي نه. او که دا داسې کېدلی نو زه یم چې ډېر ډېر داسې شوقیان خلک دی چې هغو به دا په قیمت هم اخیستې وه، مالدار هم دي، خو دا یو قدرتي فیډ دی چې په انسان کې وي. کتونکو ته به زه میس جمعه د میس نه مخکې ورته یو غزل روماني غوندې ډالۍ کړمه چې په تپوسونو د ریبار مې زړه زارې زارې کو، په تپوسونو د ریبار مې زړه زارې زارې کو، یو دې زړه ستړي انتظار مې زړه زارې زارې کو، په تپوسونو د ریبار مې زړه زارې زارې کو، یو دې زړه ستړي انتظار مې زړه زارې زارې کو. او ولاړه شیشې ته د پزنه شنه حالونه ولاړه شیشې ته د پزنه شنه خالونه، زړه شنه خالونه وهل، ولاړه شیشې ته و پزنه شنه خالونه وهل، د وسنو پیغلو سینګار مې زړه زارې زارې کو، ولاړه شیشې ته و پزنه شنه خالونه وهل، د وسنو پیغلو سینګار مې زړه زارې زارې کو. ما په بازار کې د یو څو څیزو سودا کړې وه، ما په بازار کې د یو څو څیزو سودا کړې وه، ځان له د ګوتو په دې شمار مې زړه زارې زارې کو، ما په بازار کې د یو څو څیزو سودا کړې وه، ځان له د ګوتو په دې شمار مې زړه زارې زارې کو. او تر نه په هیره پاتې شوی کولا ور د کوڅې، تر نه په هیره پاتې شوی کولا ور د کوڅې، هسې پتلو راتلو په لار مې زړه زارې زارې کو. او شونډې مې چپ وي د یار مخکې غریب نیولې ومه، شونډې مې جپ وي د یار مخکې غریب نیولې ومه، څومره اسانو په اظهار مې زړه زارې زارې کو، څومره اسانو په اظهار مې زړه زارې زارې کو. دا مستقیم به زه تر کمیا پورې ګرځم دلته، دا مستقیم به زه تر کمیا پورې ګرځم دلته، دلته په هر ځای کې قطار مې زړه زارې زارې کو، دا مستقیم به زه تر کمیا پورې ګرځم دلته، دلته په هر ځای کې قطار مې زړه زارې زارې کو. او پردی وطن پردی اختیار دی د تورغر سیلابه، پردی وطن پردی اختیار دی د تورغر سیلابه، پردی بیګار دی دی روزګار مې زړه زارې زارې کو، پردی روزګار دی دی بیګار دی دی روزګار مې زړه زارې زارې کو. د یو غزل یو څو شعر دي چې بالکل تازه غزل یې سر سړی نه دي شوي. زه بد قسمته یم دا خپلې کوټې ور نه لرم، زه بد قسمته یم دا خپلې کوټې ور نه لرم، حجره لرم جماعت لرم خو ممبر نه لرم، حجره لرم جماعت لرم خو ممبر نه لرم، مشر لرم خو سودخور لرم غدار لرم، مشر لرم خو سودخور لرم غدار لرم،
ورشو مې خپله ده خو خپل پکې نختر نه لرم ورشو مې خپله ده خو خپل پکې نختر نه لرم او چې ډس کوي یا په جماعت کې کوي یا په جنازه کې کوي چې ډس کوي یا په جماعت کې کوي یا په جنازه کې کوي خلکو ته وایي چې د سر د پاسه سر نه لرم او زما د کور خلک زما د مرګ بنا لاړه زما د کور خلک زما د مرګ بنا لاړه رونه لرم خو پرور باندې باور نه لرم رونه لرم خو پرور باندې باور نه لرم زه د سحر نه تږی ناست یم د سیند په غاړه زه د سحر نه تږی ناست یم د سیند په غاړه زه د اوبو څکلو په لپه کې هنر نه لرم زه د سحر نه تږی ناست یم د سیند په غاړه زه د اوبو څکلو په لپه کې هنر نه لرم او زه د تور غر یم ما ځکه خلک نه پیژني زه د تور غر یم ما ځکه خلک نه پیژني زه په اسمان کې هم د خپلې برخې نور نه لرم زه د تور غر یم ما ځکه خلک نه پیژني زه په اسمان کې هم د خپلې برخې نور نه لرم چینه لرمه د چینې خواته چینار لرمه چینه لرمه د چینې خواته چینار لرمه دا درته چا وي چې په کلي کې ګودر نه لرم چینه لرمه د چینې خواته چینار لرمه دا درته چا وي چې په کلي کې ګودر نه لرم او یو مجاهد یم بل سیلاب یم د سیند د غاړې یو مجاهد یم بل سیلاب یم د سیند د غاړې اباسین لرمه خو رڼا یې په یو در نه لرم اباسین لرمه خو رڼا یې په یو در نه لرم